یعنی آیاتنا تلاوت کر اللہ تعالیٰ چھے کلے دا دنیا پیدا کرا دی دنیا نظام اللہ تعالیٰ پیدا سے انداز بانے کے نظام قوتوں کو باہمی ٹکراؤ بانے یعنی مانا دا رہا چھے دو قوتوں نے یو بل سر ٹکراؤ شی دا غینا حرکتوں پیدا کی گی دا غینا حیات او جوانوں پیدا کی گی لہذا دا تضاد یا دا کمبینیشن آف اپوزیشن دا دا دنیا خوبصورتی ہوں گا نبی علیہ السلام فطری طور پر دیبان حریص چی انسانان سل پسل ہوگی دا دا اللہ تعالیٰ دا وحدانیت قائل شی اور دا اللہ دا دین امی دنیا ہم آباد شی و آخرت ہم آباد شی دا حفظ پیغمبر علیہ السلام قرآن کی اللہ ذکر گئی لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم اس دا حریص حرص عنو من موائیو دا خشے ندے دا خشے ندے خشے ہم دے حرص دا دنیا و دا مادیات و دا دیر مضموم عمل دے حرص دا عبادات و دا نیکو دا دیر صالح عمل دے یعنی حرص یو جذبت دا انسان پا فطرت کے دن دے چھے کل دا تا پشکی با دو طرف تا انتہائی بدترین شے دے چھے کل دا دا پشکی نیکو طرف تا انتہائی بہترین شے دے اس پا نور و جبو کی ماوی پا انگریزی واضح پا دیگو دا اس کی انتہائی بلیغ دا نور جبی دمر بلیغی لی او آقاد دا حریص پا دو مختلف معانیوں کی یو معنی مونگا کی گی دا بدای پا تصور بانے نو گرید وقت وائیو او دین تا نیکای پا تصور بانے نو ایگر میس وقت وائیو نو دلتا پیغمبر دا چی اللہ تعالی حریص ویلی دی ندائی دا گرید پا مانا ندی ویلی دائی دا ایگر پا مانا گانے ویلی دی ایگر دی ایگر مانا دا دی وجہ پا نبی علیہ السلام اس مونگا پا دنیا بانے حیث درو سہر وقتی پینز بجے پاس دنیا کٹو دا پارک دا پیش ہوگی رکھو گنا نبی علیہ السلام پا نیکائی حفظ لرہ دا انسانانو پا خیر و پا ایمان حفظ لرہ لہذا نبی علیہ السلام نشپا کتا و نورس کتا نی دوست کتا و نی دشمن کتا نی وڑوک کتا و نی لوے کتا نی شریف کتا و نی رزیل کتا ہر یو تب اپروچ کو او آغت پہ دا اللہ خبرہ کولا او دا فطرت و طبیعت اللہ تعالیٰ ہر پیغمبر طور کرے قرآن کریم کے اللہ تعالیٰ فرمائی دا نوح علیہ السلام پہ باب پر رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا چھے او اللہ ما نشبی تکتلی دی نمی روزی تکتلی دی نمی گرمائی تکتلی دی نمی سرزائی تکتلی دی نمی باران تکتلی دی نمی زل جبڑ تکتلی دی دشبیم ورگلے دی خلق اللہ دورس عمر کرے دی خلق لا فلم یزدهم دعائی الا فرارا واللہ ستا ابتلا و امتحان داو چه سمر بما دوی تا اپروچ زیادو دمر با دوی زمان تیخت زیادو دا او نوح علیہ السلام پر جو اللہ ما هر حرب آزمائی لینا سم انی دعوتهم جہارا ثم اني اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا والله ثم اني دعوتهم جهارا بیا ما دیت استا طرف تا دعوت جهرن ورکڑ دے کولا ثم اني اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا جهرن دعوت خو آغده چی او جب دیتا ورکی بغیر دا متعیر کول دی او فرد دا جتا تو ہے او بیا ورپسی دا اعلان مانا دارا چی وخو با جمع او ما با یو سڑے برملا ایڈرس کی چی وہ باچا تا تو ہے او نور لواب سے تا تو ہے و اسرار تو لو مصرارا او پا یو یو ملاس وا چو زام سرار ہوگا ستا زماری خبر دنو تو ہوگی یہ خبر کس تا ہے دی سر وطا آباد سے دی سر وستا دنیا و اخرت آباد سے فقل تستغفرو ربکم انہو کانا ما دوی تا ہوئی چه سل
You are not too late. اوسم ستاسو لپاره ډېر لوی وخت دی. خدای دروازې بندی نه. ما ورته وویل استغفروا ربکم انه کان غفارا. او دا لفظ غفار تاسو عربي دان پکې ناشې دا صیغه ده څه ده؟ د مبالغې ده. یعنې الله تعالی انه کان غفارا دا یې نه ویل انه کان غافرا چې دې داسې نرم کوي دا هم جو حدیث دے حافظ ابن ماجہ نقل کرے رحمۃ اللہ علیہ حافظ ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ مقبر کتاب کی ہو غٹ باب نکلے کتاب الفتن بیا ادا کتاب الفتن منقسم کرے دے مختلف ابواب ہوتا پدی کی یو باب نکلے باب العقوبات عقوبات عقوبات دا جمر دا عقوبات عقوبت ہمیشہ ترجمہ کو و عذاب باندې زمان خدا آغا عذاب دے چی عمل کسی رائش یعنی دا آغا عذاب دے چی اللہ ڈائر کرتے دا آغا عذاب دے چی تو والا سبب کر سکے یعنی تا ور تا پڑی والی ناغی تا بیا عقوبات دے یعنی تا چاہتا کم ضرور پڑا تو وقت رپڑا کوئی سکے دا رپڑا کغلے دے چی دا تا زان تا پک پلے سکے تا دا مور پڑا دا آغا سکے نو زدا عذاب د خدای چې راغله دي دا څنګه راغله دا ور په ډول واده دي دی وجه نه ورته په قربت کوي په بل او قربت حضرت جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنه هغه فرمایي چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې خمس ان ذ شی یون دی ازب تدی دم به نه ذکر په کې ډوب شي ازب تدی دم یعنی مبتلا شي په کې مبتلا دی ته وایي چې بیا دې سره ځان نشي خلاصولای صحیح مثال دے مدکی شی مثال دے چرتی شی مثال دے ہرنگی شی دے ایڈکس شی ابتلی تم مانا چکل تاسو پر گناہوں کے بخت شئی او بینز گناہوں نے دی نشو پائے گے کرا بخت شئی نو دا آغی لازمی آفٹر ایفیکس دا آغی ریزارٹس دا آغی عقوبات عقوبات نتائی دے تمہیں عقوبات نسل کی لفظہ شکل دا آغی نتائی پا بیا فیس کوئی کانسیکوینسز هغه بیا فیس کوي د دوه حکومت خمسه اذا تريدون بهن او پیغمبر اسلام وی چې زه په حیثیت د رحمت الله العالمین بناوه د فور ځان د پاره متا د پاره او تاسو په کې بوخت کیږي او چې کله بوخت شي نو کانسیکوینسز به فیس کوي نتیجه به درته راسي نو وی فرمایي نبی عليه الصلاه والسلام چې لم تظهر الفاحشه فی قوم حتى يعلنوا بها الا فشا فيهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن مضت من قبل في اصلابهم النبي عليه الصلاه والسلام فرمى تكل تاسو کی فاحشه بحیائی فشی بحیائی او خواب دی بحیا کو سنت کر دی اس دی ٹیکنالوجی میرا بارے سر دا تیاری گفتم راہنا ہوتا صحیح تاسو بچی کو تیار کو دی ٹیلیفون سر ناس دیکھ رہی ہے آئی فون سر سب ایک بوری تلاوت ہو فواہش بوری نیو ڈونے بلکل بوری دا سیکس عمل بوری خود دا ٹیکنالوجی خود تو لار دا شی بند بلے ٹیکنالوجی خود دین اڑوان دیٹی والے کی لامک کی بسا رہا اللہ اللہ کو نور ٹیکنالوجی لار دا شی بند بلے البتہ سیلاب تیرا شکی لار بندو رہی سیلاب سر بصرف دا کے چی چینل بور کے چینل بور کے چی دے پا آرام تیر شی روزی ٹیکنالوجی رو با چینل بور کے دا چینل دا سے نہ دے چکر نیتا با نزی اے یادو کنتا دوران کیا فلانکی ہو کے فلانکی ہو کے دا ہوتا پر مسئلے حل نہیں دے دا آغای فکری و ذہنی تربیت آغای فکری او ذہنی تربیت اس فکری او ذہنی تربیت جسو پخبر اپو دنیا
تضاد یا دا کمبینیشن آپ کا پوزیشن دا دنیا خوبصورتی ہوں گا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فطری طور پر دیوان حریص کہ انسانان سل پسل ہوگی دا دا اللہ تعالیٰ دا وحدانیت قائل شی او دا اللہ دا دین امی دنیا هم آباد شی و آخرت هم آباد شی دا حفظ پیغمبر علیہ السلام قرآن کی اللہ ذکر گئی لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم اس دا حریص حرص عموماً موائیو دا خشی ندے دا خشی ندے خشی هم دے حرص دا دنیا و دا مادیات و دا دیر مضموم عمل دے حرص دا عبادات و دا نیکو دا دیر صالح عمل دے یعنی حرص یو جذبت دا انسان پا فطرت کے دن دے چه کل دا تا پشکی با دو طرف تا انتہائی بدترین شے دے چه کل دا پشکی نیکو طرف تا انتہائی بہترین شے دے اس پا نور و جبو کی ماوی پا انگریزی واضح پا دیگو دا اس کی انتہائی بلیغ دا نور جبی دمر بلیغی لی او آقا دا حریص پا دو مختلف معانیو کی یو معنی مونگا کی گی دا بدای پا تصور بانی نو گرید وقت وایو او دین تا نیکی پا تصور بانی نو ایگر نیس وقت وایو نو دلتا پیغمبر دا چی اللہ تعالی حریص ویلی دی ندائی دا گرید پا مانا ندی ویلی دائی دا ایگر پا مانا گانی ویلی دی بھی ایگر دی ایگر مانا دا دی وجہ پا نبی علیہ السلام اس مونگا پا دنیا بانی حیث درو ہر وقتی پینز بجی پاسو دنیا کٹو دا پارک دا پیش ہوگی رکھو گنا نبی علیہ السلام پا نیکائی حفظ لرو دا انسانانو پا خیر او پا ایمان حفظ لرو لہذا نبی علیہ السلام نشپا کتا و نورس کتا نی دوست کتا و نی دشمن کتا نی وڑو کے کتا و نی لوے کتا نی شریف کتا و نی رزیل کتا ہر یو تب اپروچ کو او آغت پہ دا اللہ خبرہ کولا او دا فطرت و طبیعت اللہ تعالی ہر پیغمبر طور کرے قرآن کریم کے اللہ تعالی فرمائی دا نوح علیہ السلام پر باب پر رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا چھے او اللہ ما نشبی تکتلی دی نمی روزی تکتلی دی نمی گرمائی تکتلی دی نمی سرزائی تکتلی دی نمی باران تکتلی دی نمی زل جبڑ تکتلی دی دشبیم ورگلے دی خلق اللہ دورسی عمر کریں دی خلق اللہ فلم یزد ہم دعائی اللہ فرارا و اللہ ستا ابتلا و امتحان داو چه سمر با ما دوی تا اپروچ زیادو دمر با دوی زمان تیخت زیادو دا او نو علیہ السلام پر جو اللہ ما هر حرب آزمائی لینا سم انی دعوتو هم جہارا ثم اني اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا والله ثم اني دعوتهم جهارا بیا ما دیت استا طرف دعوت جهرن ورکړې دې کولا ثم اني اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا جهرن دعوت خو هغه دې چې یو جبه دې ته وکی بغیر د متعین کول دی او فرد چې تا ته وایي و بیا ورپسی دا اعلان مانا دارا چی وخو با جمع و ما با یو سڑے برملا ایڈرس کی چی وہ باچا تا تو آئے اور نور لواب سے تا تو آئے و اسرار تو لو مصرارا او پا یو یو ملاس واج و زام سرار ہوگا ستا زماری خبر دلو تو ہوگی یہ خبر کستا ہے یہ سروتا آباد سے یہ سروستا دنیا و اخرت آباد سے فقل تستغفرو ربکم انہو کانا ما دوی ته وایي چې سټیل یو ار ناټ ټو لیټ اوس هم ستاسو لپاره ډېر لوی وخت دی خدای دروازې بندی نه ما ورته وایي استغفروا ربکم انه کان غفارا او دا لفظ غفار تاسو عربي دان پکې ناشې دا صیغه ده څه د مبالغې ده یعنی الله تعالی انه کان غفارا دا یې نه وایي انه کان غفارا چې دې په دې نرم کې دا هم
صرف استاد التعلق دیر دیتا ٹیلیفون ڈائل کا دیتا ہے فقلت استغفر ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا بن باران دی بولے نہیں کی ہر کے برماس از ماس جو حدیث ہے حافظ ابن ماجہ نے قرر کرے رحمت اللہ علیہ حافظ ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ کو اکبر کتاب کی ہو غٹ باب نکلے کتاب الفتن بیا دا کتاب الفتن منقسم کړه د مختلف ابواب ته په دې کې یو باب لیکلی باب العقوبات عقوبات عقوبات دا جمره د عقوبات عقوبات به شمون ترجمه کو په عذاب باندې خو دا هغه عذاب دی چې عمل پسې راشي یعنې دا هغه عذاب دی چې الله یې ډایرکټ کړی دا هغه عذاب دی چې ته ورته سبب جوړ شوی یعنی تا ورته پړی والی نه هغې ته بیا عقوبات کړ یعنی تا چاته کمزور کړه او هغه ته رپړک وایستل نو دا پړک هغه دی چې دا تا ځان ته پخپله ایستل تا د هغه مور وخوندله دا هغه څه پوهېږي نو اوس دغه عذاب د خدای چې راغلی دی دا ځکه راغلی تا ورته پړې والی دی دې وجې نه ورته عقوبات وکړي باب العقوبات حضرت جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنه اغه فرمای چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې خمسو انز شیونه دي ازب تو دي دم به نه ذکر په کې ډوب شي ازب تو دي دم یعنی مبتلا شي په دې مين مبتلا دي ته وایي چې به دې سره ځان نشي خلاص ولې صحیح مثال دې مده کی شي مثال دې چرتی شي مثال دې هرګی شي دې اډک شي اب تو دي دم مانا چې کله تاسو په ګناہوں کې پخت شي او بینځه ګناہوں نه نو چې پای کې کړه بوخت شي نو دا هغه لازمي افټر افیکټس دا هغه ریزلټس دا هغه عقوبات عقوبات نه غایب دي عقوبات نه څه کې راځي دا هغه نه تعیب به بیا فیس کوي کانسیکوینس هغه بیا فیس کوي د دې عقوبات خمسه اذا تريدون بهن او پیغمبر اسلام وی چې زه په حیثیت د رحمت الله العالمین بناوه د فور ځان د پاره متاز د پاره او تاسو په کې بوخت کېږئ او چې کله بوخت شئ نو کانسیکوینس به فیس کوئ نتیجه به درته راشي نو ویل فرمایي نبی عليه الصلاة والسلام چې لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت من قبل في أصلابهم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ کل تاسو کی فاحشہ بے حیائی تشی بے حیائی او خواب دی بے حیا کو سنت کر دی اس دی ٹیکنالوجی میرا بارا ہے سر دا تیاری بہت کم رہنا ہوتا ہے صحیح تاسو بچی کو تیار کوٹ کی ٹیلی فون سر ناس کی نہیں ائی فون سر سب ایک بولی دلاو دو اوہی بولی نیو ڈاؤنے د سکس عمل ګوري خو د ټکنالوژي په توګه لار نشي بدلولې ټکنالوژي په دې روان دي ولې کی نه مخکې وځل شي الله الله د ټکنالوژي لار ته نشي بدلولې البته سیلاب تیرا شي کی لار بدلولې سیلاب سر بسر دا کې چې چینل ورکې چینل ورکې چې په آرام تیر شي نو دې ټکنالوژي له چینل ورکې دا جنل تاسې نه دی چې کله ته به زی یا دوس او ته مونږ ته پلان کې وو کې پلان کې وو دا تا په خپل مسلې حل دی دا غي فکری او ذهني تربیت غي فکری او ذهني تربیت او فکری او ذهني تربیت چې څوک په خپل په دنیا دارې کې بوختې نه دا غو تربیت کې دا غو تربیت نه کې دا ولا صحیح یا چې چا باندې بیګار کوم دا غلې وجې کوه چې ته دا خبره کوي الله له دا څنګه دا خو خدای سره ډرامه کوي وما يخدعون الا انفسهم وما يعلمون الله تعالى فرمى اذا شخر الزام دوك خداي شو بتسي دوك بقول وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون خداي تا احساس نكي كاو سيلف ديسبشن كلي كي عمل دي بقول سيلف ديسبشن زبو سيلف ديسبشن كلي كي وز دا سيلف ديسبشن سشي دي دا وش بدا كراس بدا وز كما استوي بقول سا دا زه تاسو کوم کوم ځان
ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Text are sacred. Bayt muqaddas ta tasawwurat wa yini sabati iman. Yani da kisam harakat muko deza haqaiq na badi. Aw ma'zara sara. Das ma qama shay. Padi ki yawad ta su am kharakna zaba haysiyat dunda. Pir pa haysiyat de pir aw de khanqa tablighi pa haysiyat de shur pa ke muqaddas. اور پسند ڈسپشن کے مبتلا ہے بازار اور لوہار پہ کو جو ولم یمنع زکات اموالہم الا من يحل القطر ولو البهائم لم ينذر ما تصل سو کی تم نکلے جماعت باندھ دعوت اور طریقے کا مولوی صاحب کہتے ہیں کم پوسٹر ہے اور اس طرح پیسے نہیں چلتے ہو پاس پاس جان دے کر کے بچا لے اور ارد بن سجاد ناس سمندر سجاد ہم کبھی بچا خدیو دا تصرف کا سامنا برا فخان ناس تے مدے اور طرح کر کلیم دا کہ اگر غریب ہوتے تھے واپس کی تو بعد دے داس میں نمبر دے دے اظہار کی لگ کی تھوڑے تیرا کی پیسے نہ ورنے لگا صحیح ہر پیپر خیر دے رہا ہے صحیح اور دین کی کتاب ہر کو پیسے اور کون دا سرکاری ہے صحیح دیلا میرا پیرا اسی دے دین کتاب ہے نستادا جی کی کو میسی چے سن دے دین کا تم لوگوں نے یہ دراست نہ بھائی دے پاس عزیزانو دین کا کار ہو رہا ہے چی سو پوری وہ دین کا کار نہ دے بے اولین کار ہے تلائی پوری قسم دے گیا مو دنیا خشی کا واقعی دنیا خشی او نا آخرت خشی گی نو از عرض میں کو چی ولم یمنع زکاة اموالی چی کر اللہ دا قانون مطابق زکاة ادائی گی نہ دے بس کیا دفتو ناس دے نو دے زکاة سر چیز دے ماتا امریکی تا پیر کنی نما تو انتا سے دے کے دا زکاة نہیں جزا اور قائم آو دے دے ہو جی بکتی دے ناس دے عرف تک نہیں سی اس دے راولا ہم دے عرفا نو دے دوار دا زوان وانتا سر کم مزدوران چی کار دے پر تنخاف ورے ورے گوے ہوئی بھائی بانا انتا سے کم بھائی چی پسر بانے خاندان دے نسو ورطان تر دو دے دے زکاة پر سیلی دا خپل مزدوران مونگا تخپل مزدورو کسان دا شکاری لگا نسر لگا دا خالص غلو زکاة پیسی غلو نو رکھ زکاة تو آنجا قدم سای بخ ولم یمنعو زکاة تا اموالی ہے شیدائی کل دا قول مبادون زکاة تا اوزا فضل شیر ناس دے بلا دو دے پیسی دو بلا دا اوگان رو پیسی دو دمائی اتا دے ورد کستا زکاة بغیر دمائی برد چوانی کی تو دے تا سب دے پاس دے شد دے پیدون پر نراکی دے با دو اوگان رو لس ڈالو رانکی ولم يمنع زكاة أمواله حتى إلا منعه القطرة ولو لن بهائم في غمبالي صلاة والسلام ده مسلمان ده بارا ده باران ده منكي ده سبب بداوي جدي زكاة ده الله ده حكم مطابق ده أو كلا باران بي كي كيو اكسيدنت حادثاتي طور لا الله كي ده سبور ده باران ده ده كي ده نور ده منغكان ده بارا د نورو د پارا پارندونو د پارا مارانو د پارا د چنجو د پارا د چندخان د پارا باید چې الله نو ور جوړه مو خو ستاره قانون پام کړو مو خو وکیل د عقوبت مستحق خو خدای دا په لیدا نه دا چې دا مرغا دا زناو دا ونی دا جاړې دا بوګي دا کبل دا درب دا شکل درب دا ټاټ دا لوخه الله دی باندې خدای دې دې وځي بارا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي ولم تحكم امه في كتاب الله وسنه رسوله الا جعل الله باصه بها چر دې حکمرانان سره دې چې موږ د مسلمان او حکومت د مسلمان دعوت اسلام اسلام په نوم لیک یو نه د خدای قانون نه د قران قانون نه د پیغمبر قانون نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے دی بدیو بل بلڈ شیک کی دیو بل بل اس دا دن دا روز سوا خلق ہوئی دلی شمار ابھی کافران دا دی بڑی سو دی بڑی زمانہ بڑا تر کو اللہ حالتا دا دا پیغمبر دا فرمانہ رکھتا پاسا ہے ولن تحکم ایمتون بی کتاب اللہ و سنت رسول اللہ جعل اللہ واسم جنگ بخبر میں اس کی دوبر شدید ہوئی چھے دا سلح اس
وكل من الله تعالى فرمي النبي عليه الصلاة والسلام تجوا بيغمبر عليه الصلاة والسلام إنا جعلنا معها الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا بيغمبر داس إمكان نشتا يكون إنسان رب مسلمان عنه اسمع تقول يسادا عندها تدس تون إنسان دوڑا يمكن يرى خوراك كي دوڑا ياري جي يا فش يا عرض جي فنگدان روڑا يمكن حيث Gracias.
هر مسلمانان جمهور بل د دې بیس کې چې دا مسلمان شي صحیح یو سړی د خدای مخالف شي او نن د عادلو کې ځواب بیا خپل نه کوم دا د خدای تکمیلي قانون دی دې به خپل ته خپل په خپل کوي ځکه دا تکمیلي قانون د دین امر متخلف نشي دا راځي دا امر متخلف نشي او دا تشریعي مسله ده د تشریعي مسلې معنا دا ده چې تعالی فری ویل درکړي ان هدینا مسلمین اما شاكرا واما كفورا فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر انا اعتدنا للظالمين نارا احاط بهم سرادقها فان يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهر يشوي الوجوه بئس الشراب صاد سبحان الله كاش القران صار يعرف شاه منصور شیخ صاحب فرمایا اور فرمایا کہ قرآن سے یاری پہ بے مرد جو قرآن سے یاری خدا سے یاری نہ تو خدا کی یارش تب زکری خان سے رحمت اللہ سے یاری نہ کرے گا وہ تو لو کل کون سن چیئر میں چیئر میں خبر نہیں بس سر تو تم میں بس رہے تعلق ہے اے میں بس ہی لو کہ خدا سے یاری اور تعلق پیدا ہے تو صرف یاری سے نہیں سارے نو بولے مو کہ بے ساتھ سارے نہیں پیدا اللہ تعالیٰ فرمائے تو لو شاء ربک لجعل الناس امة واحدة ولا يزالون مختلفين اللہ تعالیٰ فرمائے کہ وہ قول وقت اس سب بے کافر نوم پاتے لیکن اس سب بے غل کو لڑے پاتے اس سب بے خورا کرنے پاتے اس سب بے ادھر کے دون لے پاتے اس سب بے نا جوڑا کے دون لے پاتے ولا يزالون مختلفين اللہ تعالیٰ فرمائے ہمیشہ بدا سنگی چلے خلقوں میں برسر اختلاف بس ایک باقی رہے الا رحم الله خو چې چا باندې ستا پروردګار رحم کړی او پیغمبر دا به تاسو سره اختلاف نه لري ابو بکر رحم کړو پیغمبر سره اختلاف نو او عمر رحم کړو پیغمبر سره اختلاف نو او عثمان او علی باندې رحم کړو پیغمبر سره اختلاف نو ابو جهل او ابو لهب ملعونان کړو نو پیغمبر سره اختلاف دین سره اختلاف د هغه چا یې سود له خدای د لعنت دا اللہ دا رحمت چھو مستحق شی دا اگر دین سارا و دین داری دا پھر سارا ایس بوان دی کلا کلا سو ذکر دی دا بلایا تا بیر مو دا اللہ کنن تا بلا ویجی سا خو تو اتا دا ما خپل خط کے دو بوان با کنن تا ما نو آئے صحیح دا خو ما آیا کم مسئلہ دا ہندو قبلے تا مخکڑا موتیا دے کولی جو مسلمان پڑا میں راکے ہوتا نیتا ہی مخکڑا دیا خوش نیتا ہی سرم نائی پاسی سرم کہ دیتا دنو قبلے دا مموسکو دی دا رفتر بلائے پور دے دا دې طرف مخکړې مودیا دي هغه یې خپل ماته پاتې نو وسې ما په کوم بل اور در روان نه کوم مسلمان کې بلی طرف مخکړې مودیا دي کولې هغه یې دوه ورته درې نه په خپل پرمانه د مسخه چې دا کار نه کوو من هوتا په خپل هغه بیا پر دوا هو در راکي هو در پی وې ته باندې کې ورته نو خپل قبل نه کړو خو ورته څنګه شو نو ما ورته ما دا ما خپل مودیا طالبان دي کوم لګیا نه بلګیا ته باندې لګیا نازیزان رو حرش بکوست از فدر که چه ولا یزالون مختلفین اختلاف بلا بر رحمه رو ولی ذالی که خلق رو خدای وی دار بود در دنیا خودتورتی دار که در اختلاف به بودی پیدا کرد اختلاف رای بشه خلاف خلاف دیتا وی چه کتا وی خدای یو ده زمان شنا زیتان من زکر چه تار ده نه که زمان تا سر روانه هم دشمنی به هم ده نفرت هم ده دا یو د زوام حق محمد رسول الله خاتم النبی د زوام سبیل ایمان د دې تقاضا کوي عزیزانو عرض د کوستاس خدمت کې چې الله تعالی فرمایي چې نا جعلنا ما على الارض زینۃ لها لنبلوهم ایهم احسن عملا چې ټیسټ کوم دا دی زګور د تاسو چې عبد الله رحمۃ اللہ علیہ هغه د آیت ترجمه چې ګور دا به نیوي چې موږ تاسو باندې اختلاع کوم چې کردار د چا په وی الله تعالی وایي چې تاسو ګورو چې سړي شوې سو نه الله تعالی دې موږ سړي ځان نو فرمایي چې یو نه دې ته دې کوم الله خدای وایي چې دنیا آباد نو د دین دشمنان به همیشه غواړي چې د دین دا رڼا مړ کړي والله متم نوره ولو كره الكافرون الله يسر الدين رنا مريدو تشرت وركم قد كافرانو دلچ بينا خودي في ودل دين دارنا بمي عزيزان لك حالا سمرهم بدترشي دين نمري نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي چه لا تزالو طائفة من امتي قائمة على الحق هميشه تر قيامة پوري يوردن وزمان امتيا
نسي كشر كساني وايبر خدير